سیاران را نجدا دی سیاران را نجدا دی سیاران می مرور دی سیاران را نجدا دی سیاران می مرور دی سپ کور دی لیونی دی سروان دی په سفر دی چې خندای لباسی دا چې دنیا لباسی دا کله کله راته یاد شي گریو نیول شم خپه شم زه د ژوند په هر ډګر کې د افسوس ډکه نغمه شم د خپل چم ملګری یاد کړم د هر چا پورې خاندل مونږ د خپل چم ملګری یاد کړم د هر چا پورې خاندل مونږ چې بسوک په کتاب پروتو لیوانه ورته ویل مونږ اوس د هجر تلوسی دی خدایا دا څنګه لمحې دی تنهایی ده اندېښنی دی چې غمونه راپسې دي ماله غاړه د سکون را ګران مې واخله څه ارزان را ماله خپل زاړه یاران را ماله خپل زاړه یاران را